وعمرات ابي بن كعب ولي وران دي کو عمر رضي الله عنه مبارك مي دير لوي ذهن خاون دي آقا مبارك مي دن نراغ تپوس کی دام خط سوگ والار دي صحابي ورتا عرض کی يا رسول الله نا نا رمضان دے د منی درود را سر او آئے لگد دینم سیوا قربان د خپل مقتدیانو نشم الحمدللہ ز ان شاء الله کد جہان ټولی باچیا نی سوگرا کی تاس غریبانان پینور کوم ان شاء الله زکستا سی د برکتا زکستا سید منی د وجنا زکستا سید نبی علیہ الصلات والسلام د محبت د وجنا ست مڑان دی چا خوب لی دلے پدی رمضان کی الحمدللہ آقا مبارک زمنگ نہ خوشحال دے عزیزانو دا سے سی مرکز نہ دے داد چاد ڈلی خبر نہ کئی دین بعد آقا دو غلامانو خبر اچتیگی دین بعد آقا دو عاشقانو خبر اچتیگی عزیزانو یاد ساتی ابا حریر فرمائی نبی علیہ السلام تپوس کی دا مخ کی سوگ والار دے صحابی کرا مارس کی یا رسول اللہ دا یو یو چی والار دے دا یو یو دو قرآن حافظ دے منی سروے سبحان اللہ دا چی یو یو والار دے یوی یو استنی سرا منس کئی زمان مورو پلار درن قربان شاہ دا خو اغ خلق دے چی قرآن شریف ور تیاد دے سوک پا یو رکات کی دا سلو آیتنو نا کم تلاوت نا کئی ہائے خدا آیا چی زاری دل بد قرآن حق کسان سشو بخده و رسول چو مین حق نیکان سشو اخلق لارل اخلق لارل چه ده چڑی لاندی پلار تاویل پروام کوان چه ده چڑی لاندی پلار تاویل پروام کوان ده اسماعیل پشان منون کی ده پرمان سشو و دران دران چی پجرگو کی خکاری دل گلونا دران دران چی پجومات کی خکاری دل گلونا دران دران چی پسپنو کی خکاری دل گلونا حاغد اس قرآنی سمون کی مشران سشو قسم دے مونگ بدا خبر کولا یہ مقتدیانو سر تور سر مزم کوئی دی بوداگانو با امیش چکل با سچ دل در عالم نو اکثر زمان بازی بوداگانو مقتدیانو باواز کو یہ لکٹو پی بسر کی گورے سر تور سر مرازی قبرنو کی پراتی دی اللہ دی پا قبرنو انوار را اوارے مولا سب تا خبر علالا مولانا سب ولی نا کی گی بیلکل اس خبر نشتا بیلکل پسر تو رہا سخبر دا منزے کی گی منگوے لیارنو تاسے گورا مکوی کنا منگ دا نوائیو چھ پسر تو رہا منز نکی گی زویم کمیس اوبا سم منز کی گی خوب ایمانی ہوئی دا با دا منز آداب وی جواب راکی دا با دا منز آداب وی نوی خوا او گورا پٹکی سر منز 27 درجی سشیدے جواب راکی سشیدے بولندے 27 درجی پٹکی سرمونس کول بہتر دے ما خو روایت دے روح البیان پیش کو تیرا تا ٹوپی بانی یو روایت پیش کا چھ پا ٹوپی بانی منز اگا 20 درجی دے پٹکی نا بہتر دے زدہ سے رہتا ہوگا نیشت تینش پیش کولے ما در تا پیش کو تبیرا تا پیش نکی بہرحال اخبر املارے بے با من خبر کولا چھ جماعت دے ادب زیدے ویلبم کبا نویل دا سمان مخکنی خبری وی سادا منگ با تاثر دا عدب دروازا امیش مخیطا او درولا چی پا دی راشا کتا پا دیوال را اوڑم را اختیشی زدی جماعت ترازم او پا دیوال را اوڑم پا دی گیت میرا دن نکیگم دا زمان کبا قلتوب دے کو خیرتوب دے جواب را کر او کدی دیوال نرا پریتم دا خپا می ما تشوا
نگوره پدی ما تا اجر نمیلاویگی ولی دروازه می پری خدا ورن راتل پا دیوالم راتلی شخا یو سڑی دی داغی کیونی دیو درب را اغرزی خدا انسانیت نده من بخبر دی تقوی کولا ما بخبر دی جواز نکولا ما بخبر دی منی کولا ما بخبر دی جواز نکولا ما بخبر دی ادب کولا ما بخبر دی جواز نکولا ما سر مولانا سے پا جواز کی جگڑا شروع کرا اسی ڈاٹنگ ہوئی اسے راٹنگ گئی خواہ پڑی بکی واچوئی دے چاپلار بے راٹنگ گئی سوک بے مراٹنگ نکیو اس خود دی مولا نے لے ونے کئی مولا چی لے ونے شی اگر بے غر سرم دغر ہوئی وہی چھو ما اس خبر اکڑی دا نتا خبر اکڑی خپلی خبر نوا پس ووڑا کرا وہی ما بد کری ما وی دا سے ویلی چھو دے پیغمبر پلارم نمانم مورم نمانم پیغمبر زکا نمانم پیغمبر نم نمانلو چھو ما پا خودے نوے ویلے واللہ کمی نم دے پا نمونو کیا غستے ہوئے دا دے سڑی توب خبر ہے جواب را کی دے سڑی توب خبر ہے افسوس حکومت تا سوال کو چھو اللہ نوے یرے گا دے سی خلقو مخاونی سائی دا گھر کی دا خود ظلم ظلم کئی دا اللہ عذاب تا نہروی چرا پریوز را باندے دم ربی حی ذات رسول اللہ عقبہ بن ابی معیتم منلو ابی جہلم منلو ابی لہبم منلو ابی لہب پا ذات رسول اللہ وینز ازادہ کرے وا پچھائے ازادہ کرے وا پا ذات رسول اللہ باندے ذات رسول اللہ خطولو منلو مشرکین مکہ رازی یا رسول اللہ منگتا دعا اغارا باران نوری گی ذات رسول اللہ ٹھولو منلو لیکن دا چی سڑے پزد کی راش بے حر سوئی نما در طویل نبی علیہ السلام راغے تپوس کی دا یو یو والار دے ویا رسول اللہ دوی تا قرآن شریف یاد دے دوی پا تراؤو کی دوی پا نپلو کی دوی پا قیام الرمضان کی قرآن شریف تلاوت کی دا مخی تسوگ والار دے وی دا عبی ابن کعب والار دے دا شاعت اور پسیس اگ والار دی وی دا اگ خلق والار دی چی دی تا قرآن شریف یاد ندے سرداری کونین وی اللہ رب العالمین دی عبی ابن کعب خوشال کی خکل کار کئی چی پزان باندے خلق راج مکڑی دی پکا دے چی نبی علیہ السلام ورطوے لے وے چھو او عبی ابن کعبہ دا عمل ما ندیکھ رہے تھی ولی کے دا عمل پکار دے چپ دی جماعت کی ورطہ مسجد نبوی شریف کے عمر راغ لے وے ابو بکر صدیق راغ لے وے چھو او عبی ابن کعبہ تا پیغمبر علیہ السلام پا دی عمل قتل اکنا اب ورطوے لے ما دا سلی دلے ندے ورطبے ویل چمکو اغا عمل چھ رسول اللہ ندیکھ رہے لیکن نبی علیہ السلام حدیث تقریری ورباندی موجود دے نبی علیہ السلام ورطوی کھلے کار کئی عبی ابن کعب سکئی اس پیغمبر علیہ السلام وی کھلے کار دے تورت بدعات ہوئے ندو پیغمبر پر خبر دی فیصلہ بانی دے ردو کو دے ونکو رد دے پھوکو کنے دے خدے بندہ دا یاد ساتھئی نبی علیہ السلام نباد میں دا ابو بکر صدیق دور راگے صحابہ اکرام سے کلپ جمع باندے سیو آزی سیدنا دا عمر فاروق دور راغے رنبیش پا باندے چکل امامت توڑان دی کئی سنگی اوڑان دی کئی اغم جمعہ تراغے اس دیر خلق دا سی والار دی دیر خلق دا سی والار دی جمعہ ڈک دے خوصوگ یوزے والار دی سوگ بلزے والار دی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبی ابن کعب تو ایراشا عبی ابن کعب راغے صحابہ اکرام انہیں تپو سکڑن بے اے صحابہ اکرام کستا سی خوخوی داٹول خلق پہ یو عمل راج مکم کنا صحابہ اکرام ورتو یا میر المؤمنین اڈے رخ کل خبر ادا عبی ابن کعب راننے والار دے دیور پسشاتا والار دے یول سرکاتا عبی ابن کعب اکڑل او داغین ابادی تمیمی داری رضی اللہ عنہ اڑان دی کو تمیمی داری رضی اللہ تعالی عنہ اڑان دی شو باقی مز اگ اکڑلو دا امت اتفاق پا دیرا روان دی
د امت اتفاق په دې را روان دي. تاسو به وایئ چې مولانا صاحب ته خو دروغ وای، امت اتفاق امام مالک خو د شلو نه زیاتو رکاتونو قائل دی. موږ ورته وایو چې او امام مالک شل رکاته امام پسې کړی دي، او د هغې نه ما سوا نور رکاتونه نفل هغه ورته قائل دی چې شپږ دېرش رکاتو ته دې ورسېږي. دا خو د امام مالک رحمت الله علیه خو چې په امام پسې شوي دي، د څلورو امامانو په اتفاق باندې تواتر سره خبره را روانه ده. یاد ساتی څلور امامان په دې ټول متفق دي چې هغوی به یو امام پسې شل رکاته کولې. څو رکاته به کول؟ شل رکاته. یاد ساتی د نبی علیه الصلاه والسلام خلیفه ثالث عثمان ذنورین رضی الله عنه دا دویم اذان د خطبه دا د عثمان صاحب په دور کې شروع شو. اوسم خلق نه کوي، بعضې خلق کیا ډیر خلق یې نه کوي، ښه د هغوی جوماتونو ته هم خلق ورځي. توبه، الله دې رحم وکړي، دا غیرت دی زمونږ. خدای خبره چې موږ په دې غذاګانو کې څه شی وخوړلو، څه شو په دین کې، څه شو هسې که سړی سوچ وکړي و یاره زمونږ د روافظو سره اختلاف دی په دې باندې چې هغوی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه، د عمر رضی الله عنه، د عثمان رضی الله عنه د هغوی په قول اعتراض کوي، د هغه په خلافت اعتراض کوي. عجیبه خبره دا ده، ته هغوی ته روافظ وی، او هغه څوک چې د عمر عمل ته بدعت وی، هغه څوک چې د عثمان عمل ته بدعت وی، هغوی ته بیسه وی، بیسه یې فیصله وکړه چې دا او هغه یو شی دی. نوم بدل دی، د یو نوم پلان کې خان دی او د بل پلان کې خان دی. نوره خبره یوه ده، هغه په یو رنگ مخالفت کوي، دی په بل رنگ مخالفت کوي. نو سوال درته کوم، او دا زمواري ده د علماو قبر کې به تا مسلې موږ حل کوو چې پرشتي راشي جی هلته راځي سور کا تراوی وي اچ بل ملا ویل ما ویل رجی بس ما خو ځان غلې کړو ما خپل تسبیح اړه ولي ما څه کار دی یار بس. اره سړی پوښو کار پوښا، نا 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 زپ عمر قربانم ان شاء الله بچب مم قربان وی، او ان شاء الله تاسبم قربان ای زما عمر رضی الله عنه غیرت انسان دی، زما عثمانی ذنورین غیرت انسان دی. د چا په برکت باندې چې د تبوک میدان کې هر طرف ته چې نظر اړه توره د عثمان وا، اس د عثمان و، زغره د عثمان وا، او غازی د جناب رسول الله بو. هغه عثمان می چې د جمعې خطبه کې اذان کوي موږ به م کو ان شاء الله. دسې وخت به راشي چې خلق به موږ ته وي تاسې په دین پوهېږئ نه، جواب به ورته ورکوي ان شاء الله، تاسې به م ورکوئ، بچی به م ورته ورکوي، ځکه مړیم که ژوندی یم خو د اهل سنت والجماعت عقیده به دې باندې به ټینګ ودرېږو ان شاء الله. ګوري خبره زه کوم، ښه څه چې وي ماته بهی. او سوال درته کوم چې کله مړ شوم او دلته وم، نو یو خبره درته کوم چې زما په جنازو باندې جړاګان به مه کوئ، زما په جنازه به یو نعره لګوئ چې عاشق عمر لاړو، عاشق عثمان لاړو، عاشق علی لاړو، عاشق صدیق لاړو، عاشق امام ابو حنیفہ امام شافعی لاړو، عاشق امام احمد بن حنبل امام مالک لاړو ان شاء الله. دا نعره به نه لګوئ چې بچی بے سخری او لورګانې بے سخری او مدرسه به څه کوي، دا یو نعره به لګوئ جهر باندې به لګوئ. ما قسم دی که چا سره د پولی پټی خبره شته، اما خبره دا ده چې عمر یو عمل کړی، په کار دا دی چې امت ور باندې ایس خبره اون کی او په شوق او محبت سره ادا کی ان شاء الله. بل خبره مې دا کوله، تمیم داری دا د عمر رضی الله عنه دویم امام د تراو دی. څوک دی تمیم داری؟ دویم امام د تراو د عمر فاروق دی. عمر رضی الله عنه یولس رکاتم کړی د ابی ابن کعب پسې، او د تمیم داری پسیم کړی
شل رکاتم کڑی عمر رضی اللہ عنہ نہ بعد بیا د مسجد نبوی پ مصلا باندے امام بدل شوے خو تراوی بدلی شوی سموے بے تراوی بدلی شوی د عثمان پ دور کی امام ب بدلی دو خو تراوی ب شل رکات وی د علی پ دور خلافت کی امام ب بدلی دو خو تراوی ب نہ بدلی دے عمر بن عبدالعزیز دور میں یو حافظ قرآن راوستو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ میں ولاڑ دے دا کنو سے د عمر فاروق دے عزیزانو آغا عمر بن عبدالعزیز میں ولاڑ دے تاری دا حافظ قرآن تراو کی ختم کئی آغا حافظ قرآن میں سورہ بقرہ ختم کرا شاعت جڑا رازی یو سڑے تاری سے تغوک تلاڑو ورطوی اے دخدے بندہ تلاوت سڑے بدل کا تا تا پتنشتا عمر بن عبدالعزیز شاعت والار دے اجار عمر بن عبدالعزیز شاعت والار دے عن قریب دادے چپری اوزی سوال در تکوما غکی ورطوی تشا تشا بل سرے اڑان دکا ستا آواز کی خوک لنی دا ستا آواز در مزیدار آغا حافظ قرآن شاہ تر آغے عمر بن عبدالعزیز دا سیزان تا گوری منگ چی سلامو گرزو خدای تیم پیس تا گورو چی خدای پینز منٹ سیوا لادل لس منٹ سیوا لادل کلب تراوی خلاسی گی عمر بن عبدالعزیز میں گریوان تا گوری لان دی جار سینہ باندی نظر دے بل سے ادری دو اللہ اکبر عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ منیت اتڑ لو عزیزانو یاد ساتھی آغا حافظ قرآن سورہ علی عمران شروع سورہ علی عمران شروع دیزے تراغ اللہ لا الہ الا ہوا والحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق عمر بن عبدالعزیز تجڑا راغلا قرآن شریف کی خواجیبہ خون راغے مخ کے خلائے وشان جڑا دا صرف صدور پینزک کسان پا گوان کی پا جڑا باندے خبر دی کلچ قاری دا قرآن شریف تلاوت کی عمر بن عبدالعزیز دا بدلنا مزیدار اوچت او دنگ انسان دے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے دا سی سر بخکتا کی دلو مخی اوزل باد اخ کو ساس کہتوی دلو خوچ دا قاری دا قرآن اڑان دیشو بے دستر گند اخ کو سیلاب روان شو عمر بن عبدالعزیز چکل سلام اگرزولو امام توی واللہ تو خود خاندان رسول سر تعلق ساتی تو خود سیدی تو خود علی بن حسین تو خود حسین بن علی پا اولاد کی اور توی حضرت صدی اپی جندلم وی واللہ اہل بیت چی دک پیغمبر باند نازل قرآن وی داغی خوند او مزا جداوی داغی خوند او مزا جداوی مختش پا باند با تاری سید دا عمر بن عبدالعزیز تراوی پا گیرہ بجی ختم اولی مثال در تو ہے گڑی خبر تنکم زکر اس میں بیرہ بزی دا خوشاٹا رہے ہوئی چھتا خو گڑی ویلی آدھو گڑی کم زکی اخوال خودی کا نا گڑی خبر تنکم مثال پا تور باندی لکد گیرہ بجو باندی تراوی ختم دلی عمر بن عبدالعزیز ور تخلق و تمخرا وارو کم ملگری ستڑی ہے او قاری سے تسترے نہیں نزدر پسے ادھرے گم او چکم ملگری ستڑی ہے تاسے لار شای کنن مات اللہ مرگ راولی زپدے مرگ باندے بفخر اکم چدہ اولاد رسول پسے میں ختم دا قرآن شریف اکو عزیزانو عمر بن عبدالعزیز لیوانے نو دماغی نو خراب نقاری بدل شوے دے خو تراوی بدل شوی ندی نو یاد ساتھ ہے منگو تاسے با انشاءاللہ تراوی کو پمینہ بے کو او یاد ساتھ ہے تاسے تب اللہ بدلکی صدر کئی آس بدر کئی حولوئی صدر کئی جنت جنتنا باغونا
کم باغونا کم باغونا گورا تاستا ما دا عمر بن عبدالعزیز نقشہ کی خدا پا دی آیات بانی با اوزو انشاءاللہ ولمن خاف مقام ربه ولمن خاف مقام ربه جنتان دا کم خلق دی مراد دی دا دا عمر پشان دی خلق مراد دی دا دا ابا حریرہ پشان دی خلق مراد دی دا دا عثمانی زنورین پشان دی خلق مراد دی یوزلی سورہ دہر تلاوت کی دلو عثمانی زنورین مشا تصف کے والار دی دہر دا قرآن شریف آغا سورت تیچی پا دی کی ذکر دا جنت نو دے دی کی ذکر دا فقراء سرا دا تاون او دا منی دے دی کی دا وفا نظر خبر دا عثمانی زنورین میں والار دے شاعت جاری دمر جاری چی شاعت سپنے پا جڑا باندے واغستل مخی سپنو باندیم اثر راغے عثمانی زنورین چی سلام اگر زولو دمرے جڑ لی دی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن عباس تا اشارہ اکڑا اے ورا رجانا اے ورا رجانا اے دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا اوائے اے دو آقا دکاکا بچڑیا صدی خیل دے قرآن کریم دے دی اخ کو بارکی سوئے آئے آئے سوئی دے دا سی اخ کو بارکی چی دے چا دستر بنا روانی و عبداللہ ابن عباس تپ قرآن سنگ خپوئے دے لے ورطوئی دے دی دے پارا قرآن کریم دے دی خلق بارکی فرمائی مقام ربی جنتان چاہتا بکل ملاوی گی عثمانا تا دا پارا دو جنت دی کم جنت جنتونا باغونا تا دا پارا پاغی کی بد اللہ رب العالمین دخوانا دا شاتو چنی روان دا پیو بروان جنتان دا اغا اخ کی دخوا اغا اخ کی چی دا اللہ دا رضا دا پارا تویشی نو چی پا قرآن اخ کی نتوی گی پڑولو سرنائی توی پڑولو سرنائی اخکی متوی اوا پا مسنوی غمون اخکی متوی اوا پا قرآن اخکی توی کا انشاءاللہ کہ اللہ تا منظوروی را روان جمیتا با انشاءاللہ دا عثمانی زنورین رضی اللہ عنہ پشانت دا نور صحابو دا قرآن شریف پا آیتونو باندی دا اغوی جڑان او بید آغی جڑان سمران انشاءاللہ دا جنت بحث برا روان جمیتا پا منزنی عشرک انشاءاللہ انشاءاللہ کو و بیدر نواد اخلم ٹھول امت تا میں درخواستے زمان ٹھول امت تا عاجزانا درخواستے چی یرونو دا آغی چا خبری ممنائی چی تاسل پا دن کی سستے در کئی دا آغی مولا خبر ووری وی منائی چی تا تاوی چی تکرش پا رمضان کی ہر اشپا زر رکا تکوا دا دی خیر خوا دے بلکہ پا یو سجدبانی ما تاسی تاویلو چی سمر اجر و ثواب ملاویگی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درو شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلیم و صلی علی دا درو شریف تاسی رن بیٹھا کیا تیز وائی او بیا رسو درو تاسی سروکے دا یو درو بطول پا جہر وائی تو خیر بوری بوائی اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم صلی و سلیم علی النبی الامین تولو الحمدللہ بیاوی بیاوی یا اللہ دیر شکر دے خدایا چید دوئیم جمعی در رمضان دا خطبی توفیق دراکو وما توفیقی الا باللہ لا حول ولا قوة الا باللہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل حسبنا اللہ و نعم الوکیل اللہ داستا امدادو اللہ کریم ذوالجلال ذاتا کریم ذاتا مہربان خالق و خدایا دا مور و پلار نرابان دے مہربان ربا دا مور و پلار مینخو
لگ وقت پوری قطی شی اور اب استامین نہ قطی کی دا ستا فضلو ستا کرمو اللہ چھ منگتا دی دے سو خبر توفیق را کو یا اللہ پا دے منگتا عمل را نصیب کی او زمان خبری اللہ دا خپل رضا سبب و گرزوا اللہ جل جلاله دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اللہ پا قبر اطہر مبارک باندی اللہ دا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پا قبر مبارک باندی اللہ دا جنت البقی صحابی کرام باندی دا علی المرتضی پا قبر باندی دا عثمانی زنورین پا قبر باندی دا تمام صحابو خصوصا دلتا زمان علاقت اصحاب بابا چی ورتوی اللہ او دنیا گڑ گڑ کی سمر صحابی کرام پرات دی اللہ دا دوی پا قبر نبانی انوار ساری او جاری او ساتے یا اللہ دا داوی احسان دے دادا ہوئی منگ سر منوا چھے منگ تے استادا کل دن را اور سولو اللہ منگنا صحابہ کرام خپا مکی اللہ منگنا آقا خپا مکی اللہ تز منگنا ناراض مشی اللہ تز منگا ربی خدا از منگ گناہونا معاف کی اللہ سمر مسافرو رابطی کری تولو تز منگ دعا دا منگ سر رمضان کی جو سوگم گوار رابطی کوئی دادا چاندی تکی تینا ڈڑی تکی رابطہ دا کوئی چھے دعا کی مام یاد ہوئی زب تاسم یادو ما ایس کمبوت نشتا الحمدللہ دے مدرسی دے پارا اللہ دا سی پیسی قبولی کری دے انشاءاللہ دا سی ورطا اللہ قبولی کری چی زویم دا سی خلق نن منگتا وایو منگو دا پیسی واپس زان سرکی دے امانت چی کل ضرورت راغے بے بے لگو انشاءاللہ تا سی نا چاندی مسافرو نگوارم تا سی بچی پری خودلی تا سی مسافرو مین دی پری خودلی تا سی مساپرو دا مبارک پشمنے زان لکوئی دا مخامے زان لتیاروئی اے مساپرو تا سی حلال رزق پسی خیستہ خیستہ گلالی گلالی بچی پری خودلی منگ تا دا چاندو اپرونا مکوئی منگ لدعا کوئی منگ بتا سی تا دعا کو منگ بتا سی لدعا کو نن امت بلیر لوئی پریشانائی کرے تا سی لمن درخواست دا دے ارون پا مساپرو باندے ام اغیل ام درخواستے چی دخ پل مال صدقات اوباسی گوان کی تپوس کوئی چی زما گوانڈی داغد بچی سحال دے ہر سڑے دی پخ پل بچی باندے نظر ساتی دغرن دی پا گوانڈی نظر ساتی انشاءاللہ کٹیمو بے لگرا ترایات تی غکی رات ہوئی چی دا ابو بکر صدیق پا رمضان کی دا گوانڈی سر سخ برا شویوا دا برا تر روان جمعیتا انشاءاللہ کجواندیو نصبہ کوئی دا برا چھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر رمضان کی دا گوانڈی سرا سسلوک کرے ہو او سخبر ور سرا کرے ہو رب العالمین ازمانگا مال اولاد قبول کی الحمدللہ بیگا اجرہ کی ناسم دے اخپل رو جماعت ہم کولو دی خوامی مخوارو لو دی خوامی رانے طالبان ناسو دی خوام ناسو شکر مویس مال خدا ایڈیر شکر دے یا اللہ سبخ تور دی اگا خلق چھے دا چا وڑا دا چا غوڑی دا چا روٹائی دا چا ترکاری دا طالبان اخری دا دین خادمان اخری خدایا دا دا سی خلق و مال اولاد کی برکت و آچوا خدایا سوک چرو جماعتی پا مساپر اخری پا طلباء و فقراء اخری یا اللہ دا دی خلق و رزق کی برکت و آچوا خدایا زمانگا مال حلال دیر کا دا حرام و نموسا تا اللہ استا دا حبیب دا احادیثو درسگاہ شروشوا اللہ پا دی کی پاک پیسے پاک ارادو سر قبولی کی خدایا دیتا پاک پیسے قبولی کی اللہ پاک زلون ورطا قبول کی اللہ اللہ کریمہ نمبر ون ورطا زماد عاجز زماد فقیر اللہ زما پیسی ورطا قبولی کی خدایا زمان اگا دوستان اورنا اللہ چستا صحیح عاشقان دی دا محبوب غلامان دی دا آقا غلامان دی اللہ دا اغوی پیسی او ارادی ورطا قبولی کا بیگاہ میں خوب کے دارلوم میں حقانین ملاقات اوشو نماتا مولانا سے بزوئی راتا ہوئی کوئی مدرسہ دیرا بر حالات کے دا خوب کے راتا ہوئی ماورتا ہوئی مال دا سچ مخ کی اوشو دادا دی صاحب قبر برکت لاس مورتا انی ولو دا مولانا عبدالحق سب رحمہ اللہ او مال دا مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ لے نو یاد ساتی اللہ دی منگ کے آغا صفات راولی کم صفات چی مولانا عبدالحق صبح رحمت اللہ علیہ کیو او تحدیث بن نعمت در طویم تحدیث
بن نعمت ریا نویم اللہ پا دے گوا دے مال اچھا پیسی روڑی ویلدہ پیسی پلان کی سیس کی اولا گوا ملدہ واپس یہ اوسا وی والی مال اغا کار شوی ویل بل سد پارے والا مالنا اس پکے تاٹھکے آغا کرو دا اس بل زیتا یوسا اللہ دے قبولی کی دا مولانا عبدالحق سب تچاپ پیسی روڑی پدی باندی وڑا واخلا مولانا سب رحمت اللہ علیہ ورطویلی وڑا بیگا چا بوجی روڑی دا پیسی بلزے اولگوا دا می دیر لوی ارمانو ما 50,000 نا 1,80,000 روپی واپس کرلی 1,80,000 ما ویل تا پکی دا قید اولگو لو مخ کی آغا سیز پورا شوی دے بس اللہ دی ملشا کی دیش دا سی بلزے کی ستا دا ارمان اللہ پورا کی نو خدایا زمان مدرسی تا بہادر خلق راولی دندار خلق راولی عاشقان راولی و خدای دا عشق ما کی پیدا کی زمان مقتدیانو کی پیدا کی اللہ زمان دا مدرسی زمان دا طول دوستانو مقتدیانو زمان دا دوستانو ملگرو حاضرینو غائبینو حفاظت او فرمائی مخک روجہ کی بمان سر پدی عاشرہ کی خام خادیر مسلمانانو اگوی نشتا دیر خویندو بزمان آواز آوری دلو نن اگوی غبون زمان آواز نوری نن دا اوی من پس جماعت کی حاضری نشتا یا اللہ زمان دا والدین سرا دا طول سرا قبرون منور معترو گرزے اللہ پا قبرون انوار را اوارے زمان یو دیر خپل مرگرو او داغی نوجوان بچے دے غدلتا رازی دی رازی تا مینہ کئی داغی پلار سرا من دودری ملاقات شیو خداغی مدرسی سرا دیر مینہ وا اغم دعا کرایا چو رب العالمین قبر دی جنت باغی چو گرزے او خدا دی زمان بچی دا سنیکان کی چھ دا پلا روح کی نروس تو خوش آلائی گوری ظلمو تا سی تمیم تعلق دا علماء سر جوڑ کئی خود آغی علماء سر نا سوال در تکوم آغی علماء سر اجر نمیلاوی گی چھ کم ستا دا عقیدی شرم خانی آغی علماء سر جوڑ کئی چھ تعلق دا اہل سنت والجماعت سر روی تعلق چا سر روی نما بیگا دا خبر کروا ملداد دی صاحب قبر برکتو چدا سمر آبادی پا جامعہ کی او اللہ مدرسہ قبول کری خدایا جامعہ محمدیہ اللہ دا آقا دا مدرسی صفا او دار ارقم اگرزا و اللہ یا اللہ دا دی مدرسی دا پارا خدایا زمانگا ملگری اللہ دا دیر و پریشانو سروس مخامخ دی اللہ دا پریشانو نے اخلاص کی اللہ خدایا دیر مرگری دیر زید پریشان دی او دا دی مدرسی سر انتہائی تعاون مخی کرے او ما کی او عدد تے گرے چھے مانا مخکینے احسان نہیں ریگی ما سرے کافی پرتا دا پاگی کے دا اغا خلق نمون دی چھے اغوی مڑ دی دا اغوی زامن مون سرے اس تعلق نشتا خومنگ ویوزی چکلا کافی راوالم ویم کافی تابا نور کم کی دے اجزان سرے دے قبر تا کپن کی خکتا کم رنو منگ دے چا احسان نہیں رو منگ سرے چا احسان کرے دے مدرسی پی یو لیش زمکہ کی ما تبای روٹے رو للا